د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د یوې ځانګړې غونډې په لړ کې د پنشیر ولایت د مرکز او ولسوالیو له یو شمېر علماو، قومي مشرانو او جهادي قمندانانو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې د کابینې یو شمېر غړو د پنشیر والی او سیمه ییزو مسؤلینو هم شتون درلود. سیاسي مرستیال د پنشیر مشرانو ته په خطاب کې وویل اسلامی امارات به د هغوی پر ټولو وړاندیزونو غور وکړي او د اړتیا په صورت کې به یې وړاندیزونه د اسلامي امارات تر ځایمه پورې ورسوي. مولوی عبدالکبیر زیاته کړې په هیواد کې د غربي اشغال له پای ته رسیدو وروسته اسلامي نظام حاکم او افغانستان د خپلواک او پیاوړي اسلامي نظام څښتن دی. به دشمنه زور میتیا که مردم به افغانستان سر یک دسترخان چرا جمع شده؟ چرا قوم جنگی نیست؟ چرا سم جنگی نیست؟ چرا ولایت جنگی نیست؟ وحدت ما و شما به دشمنه اسلام زور میتیا. دشمنه ما و شما ازادی ما و شما را نمیخواه. فکر اونایی است که در افغانستان ایتر یک حکومت باشه که غلام ما باشه. غونډه کې د امر بالمعروف وزارت سرپرست وزیر وایي د اسلامي نظام پر وړاندې مخالفت حرام دی او زیاتوي که څوک دا کار کوي له دوی سره د اړیکو پرې کوونکي غوره خلک دي. همکاري فرض عین شد و مخالفت از نظام اسلامي حرام است. کسایی که دنبال میزنن تخریب میکنن همی نظام اسلامی را، از اونا قطع موالات و رفت آمد. شیوه مسلمان و علامه ایمان هست. همدارنګ د پنشیر د انابې ولسوال د یاد ولایت لپاره د ځینو پروژو غوښتنه وکړه. تر څنګ د پنشیر ولایت دینی علما وویل وروستی ورښتونو او سیلابونو دغه ولایت زیاتې برخې ویجاړې کړې چې پر وینا یې باید پام ورته وشي. د پنشیر به پروژه های انکشافی توجه صورت بگیره که مردم صاحب یک لغمنان و یک بسلا مشکلاتی که دارن مشکلاتشان دور شود. دمی اواخر کاملا سیلاب سرکای ما را خراب ساخته. از اول پنشیر که ولسوالی شتل است شروع میشه تا آخر ولسوالی پریان وی طرف ولسوالی دره سرکا کاملا خراب است. امیدوار هستم که سرکا پاک شود تا این مردم عبور و مرور کده بتانند. دغه راز د دفاع وزارت لوی درستیز مولوی فصیح الدین فطرت وایي اوس مهال د هیواد لپاره کار کول پکار دي چې پر وینا یې هغه که حکومتي او یا هم ملکی وګړي اوسي. د دې ترڅنګ د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست وزیر وایي د هیواد هیڅ ولایت او ولسوالۍ پر وړاندې توپیر شتون نه لري. مرحله خدمتګزاري هست و هر فردی از افغانستان کسایی که در امارت اسلامي افغانستان مسؤلیت دارن کلی از او. اگر وزیر است، رئیس است، والی است، قماندان است، از او پایین‌تر است، کلی از او احساس دارند و این نظر و فکر دارند که برای مردم افغانستان در این مدتی که حالا دیگر افغانستان آزاد و مستقل است برای مردم افغانستان خدمت شود. هیچ کدام فرقی ما با بین هیچ ولسوالی، هیچ قریه و هیچ قشلاق الحمدلله ندیدیم و نمیبینیم. پا یاد لیدنه که قومی مشرانو له اسلامی امارت او اسلامی نظام څخه خپل ملاتړ په ډاګه کړ او ویلی دی د نظام د ثبات او ساتنې لپاره هر راز همکاری ته چمتو دي. دوی ویل هغه کسان چې له بهره د اسلامی امارت پر وړاندې تبلیغ کوي او د مخالفت ناری وهي د افغانستان او په ځانګړې توګه د پنشیر ولایت استازولي نشي کولی او نه افغانان مني.